बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। ज़ैम अब्दुल्ला जान साबिर कदरमनो प्रोग्राम ट्राइबल इलेक्शन सेल के स्टाफ स्ट्रीम शिवे नन बमन खबर को प जिला वजीरिस्तान बांधे हलता सुमरा हलकी दी सुमरा बादीदा द सुमरा कैंडिडेट्स दरमियान ज मुकाबला दा आओ दावख पग्राउन अलता सहले जले रवानी दी پداغه به خبرې کو او د نور کله پشان نن هم ما سره پروگرام کې سینیئر صحافي شیر علي خان صاحب ملګرتیا کوي. شیر علي صاحب ستړي مشي ويم تاسو ته ډیر مننه خوشاله اوسې څنګه خیر خیر دی شیر علي صاحب تاسو څنګه الحمدلله تاسو وګانې منګه خروزانا په یو ضلع باندې باس کو په مومنو شو ضلع خیبر شو نن چې کوم زمونږ ټاپک دی نو هغه د وزیرستان باره کې بهشکه او بالکل دا روانه دا سلسله ان شاء الله چې کوم الیکشن تاریخ ته شلم جولای د تمام بالکل جی شلم جولای په شلم جولای پورې دا سونه چې ټرایبل بیلټ یا ټرایبل ډیسټریکټ سی دا موږ کور کو چې دغلته د چا پوزیشن څنګه روان دی بادي سونه دا هلکی سونه دا ټول ډیټیل وتا سره د کانسپټ کې به دلاره شیر کی جی ان شاء الله. شیرالی صاحب د شمالي او جنوبي وزیرستان دا د ضلع وزیرستان دوه برخې دي بالکل او دا دوه ایجنسی وي جی جی بالکل اوس یو ضلع دا یو ضلع شولا پدې کې حلقې سلور حلقې دي بالکل بهشکه دې کې سلور حلقې دي کومګا د سنسس حوالې سره ګور د کال 2018 چې کم سنسس شوه د 12 لکو نه سیوا د دغه دوانو زینو یا اوس یو ډیسټریکټ شپه پاتې کم دوا ایجنسیانې وي شمالي او جنوبي وزیرستان او دغه آبادی چې کم دا اغه د 12 لکو نه سیوا جوړیږي سلور حلقې دي 111 یعنی 111 پی کے 111 پی کے 112 پی کے 113 او پی کے 114 د سلور حلقو د پاره دا ټیم اتیا امیدواران چې کم دي اغه په میدان تر وتی دي سلور کسان به منتخب کیږي سیاسي پارتو هم پلې خلی زله شروع کړی دي پیپلز پارټي عوامي نېشنل ګوند او دغه سره سره پی ټ آی د پی ټ آی سره په مقابله کې جی یو ای جمعیت علماء اسلام هم ملته ډیر زیات اکثریت کې اکثریت لري. بل شهري صاحب کوم خبره وکونو د وزیرستان ضلع دوه ایم ان ایز او محسن داوړ او علي وزیر جی بالکل او غي بیا صد تر هغه دی په پیخه کې دا وخت په جیل کې دی جیل کې دی بالکل نو زما په خیال چې التا ډیر زیات اهمیت به د صوبایي ممبرانو یقینا او تاسو ګوره دا غي اهمیت اندر تاسو دینم لګولې شي چې اتیا امیدواران دا یو ډیر غټ اچیومنت دی یو غټ خبره ده چې اتیا امیدواران دغه کې زیاتره آزاد امیدواران دي نور چې سونه پټې دي تقریبا ټوله پټې کور شوې دي اړ یو پټې چې کوم دی خپل خپل کاندید یا امیدوار چې کوم دی هغه میدان ته روکلې دي او ځکه خلک غواړي چې دا جمهوریت عمل یا د جمهوریت پروسس چې کوم دی سر تور شي او یقینا دا خلک کولای شي چې دغه خلکو چې کوم مسائل دي دا حل کې ځکه چې په وزیرستان ضلع کې ډیر زیات کار کول یقینا فوج هم پکې ډیر زیات کار وکړي ریهیبلیټیشن کار وکړي او د فوج نه علاوه د جمهوریت عمل یا چې کوم نمائندگان دي او امینو نمائندگان دي دا به هم دا یو غټ ذمہواری جوړیږي چې تلته انفراستراکچر په ډیر لوی سطح باندې چې کوم تباہ شوی دی چې دا غي د جوړښت لپاره کار وکړي. سیداری صاحب تاسو خبر وکړه چې هر حالت آرمی مکار کړي به شګه کړي به خو یو عام نمائنده د صوبایي یا د قومي سملې چې کوم کار کولی شي هغه اداري نشي کولی ځکه چې د قام نمائندګۍ کوي هلته او فن دغه په ترو باندې ریلیز کیږي ولته رسی نو دلته چې کوم ایم ان ایز دوا نو هغه په کار وچ غي د دغه علاقې د خیر د پاره د غي د انفراستراکچر د پاره د غي د سوکاله او پرمختګ د پاره کار کړو خو هغه بیا سپی خدا سره لې چې باغې کې هغه اسمبلی کې زیات وخت یې نه کړ او غوړې د دا چې کوم اسمبلی جوړ شوې دي نه خلص میاشت شوې لس میاشت برابر شولې لس میاشت ما په خل شروع ده خو هغه کې صدا وی خپل دغه حالات داسې جوړ شو چې هغه اون کړلې شا ډیلیوري نه کړلې شو لسه چې ډیلیور کولو کنه او پس ته دیم پته لګینې چې اوس کیږي تیر دل چې کوم سټیټمنټ راغلی وای کی دا ویل شو چې په کوم خلکو باندې د ترخه غری کی سنت دي او کې دي شي ډیس کوالیفاید شي دا یو خبره هم کیږي کنه جی جی نو که دا و شي نو بیا د خو د وسره بل اپشن نشته د وزیرستان د ولس سره هغه به بیا مجبورن زیات کوشش کوي چې را داسې نمائندگان سلیکټ کی صوبایي اسمبلی د پاره ځکه چې قومي اسمبلی کې خوغه پلیټ فارم هغه د ملاو نشو دا غي چې څوک لیګلی او ناغي هغه سونه کړی چې کوم چې غیله پکارو نو اوس دغه ذمہ داری راځي د صوبایي اسمبلی
د ممبرانو ګوګا باندې او پکار د چې د کمې سلور ال کی ڈی پی کې یو سل یو لس یو سل دو لس یو سل دو لس یو سل سوال لس نو سلور حلقو د پاره سلور ممبران وي او د دوی ډېری ذمہواری جوړیږي التا ډیولپمنټل کار کول دي ډېر زیات د حکومت نه دغه ځای د پاره فنډ وړل دي نو چې څومره سنسر خلک راشي منګه شیرالی صاحب خبر وکړو نو د پولینګ سټیشنو جی جی نو حلقہ پی کے یو سل یو لس کے شمالی وزیرستان خبر اوشی نو پائے کی شپگ اویا پولنگ سٹیشن دی ٹوٹل چی پائے کی بعد پولنگ عمل تر سر کی گی پائے کی اتش پیتا حساس ترین گرزا ولی شوی دی اتا پولنگ سٹیشن چکم دی دا حساس دی چونکہ انتا حالات چکم دی کم تیر شوی دی او کم موجودہ خبر حساس دی زمان پا خیال دا وزیرستان زلی چی سونم پولنگ سٹیشن دی دا ټول حساس پکارو ګردول شو دا ولته بدلا انفورسمنت چې کوم ادارې دي دا کوم ډیر زیات ذمہواری جوړیږي چې خدای مکه خدای مکه داسې قسم سبد په خره را مخې ته نشي خدای مکه څوک د حالاتو نه ناجایز استعمالونه کې فائدہ وانه نقلی کنه د کراوډ برا جمع یو بالکل ظاهر خبره ده کومه خبرو کو نه یقینا د ټیک ټاک اٹم دی کنه که صرف د شمالي وزیرستان خبره مونږو کو نو ټوټل اوټ چې کوم الته جوړیږي جی جی د میل ټوټل اوټ درې لکه شل زره یو سل وو او یادې دغه سه د سړو اوټ چې کوم دی هغه دو لکه لز زره شپږ سو شپږ پنځوس زنانه اوټ چې کوم دی هغه یو لک نه هزاره پنځه سو یو ویشت دی که دغه سه موږ د جنوبي وزیرستان خبرو کو دغه چې کوم دوه خلکې دي د پی کے 113 او پی کے 114 الته ټوټل اوټ چې کوم رجسٹرډ دی درې لکه شپږ اتیا زره اته سوا یو کم دیش ټوټل ته او د زنا سړو اوټ چې کوم دی هغه د ولکا و دیر زرا و سوا شپګنوي د زنانو چې کوم اوټ ته هغه یو لاک یو کم 50 زرا او شپېته اوټ ته یقینا کدی ریشو تمنګو ګورو تقریبا 3 لک شپګت یا زرا یو ځای کې او دغه چې کومګه ګورو 3 لک او شل زرا یو سل واو یا بل ځای کې دې چې کوم مجموعه دی اولګه اوټه کافی اوټه خه کافی اوټه دولس لک آبادی اولګه اوټ بالکل نو خه ټیک ټاک اوټه او دا پول شي ټوټل پول شي په خیال اعلی بدوی ته خه یاره چې یو خه تسلی بخش ریشوې پول شي نو مم دا یو زیات خه خبره ده بل خبره به دا هم مونږ کو سونه چې زمګه قبایلی سیمې دي اکثر به دغلط موحدي کېدلې عبد الله جان صابر دا موحدي به دی وی چې یاره تب هم د زنانه اوټ نه پول کې ټول کاندیدان چې کوم دی مونږ بند زنانه اوټ نه پول کو نو دا خبره یو یاد ساتي چې کوم د الیکشن کمیشن اف پاکستان رول دی په کوم حلقه باندې چې د زنانه او د لس فیصد اوټ نه کم اوټ پول شال ته ری پولینګ کیږي یقینا دا یو غټه مرحله یو نو په کار د چې کوم وخت دا د دوی فرست پیج نه پدې کې چې دا خپل اوټ پول کی د دوی د خیر د پاره دا او مونږ چې څنګه وې چې او په شریکه باندې یو رول ادا کیږي ګران دا خو نه دا کنه چې مونږ په کور کې لس کسان یو ته یو کس نه درای ته پوسو کې نه کسان پری دي جی شیرانی صاحب اصل کې څنګه چې تاسو وې چې را په کار د چې دلته سمره پولینګ سټیشنز دي دا ټول حساس ترینو ګرځولې شي جی جی نو بهشکه دغه صدا خو چون کې زمونږ کتون کې دی هغه بس انفارمیشن غواړي او هغه په بالکل جی نور علی خان وزیر به موږ سره په لاین باندې راځي هغه د هغه د مقامی صحافي او ستر صحافي او دا ټول حالات چې کوم دي دا هغه مخ ته تیری کی دا هغه مقامی زید او وینو به انفارمیشن اخلو چې ساب دیر سی په گراوند باندې د کوم خلکو پوزیشن له خراوان دي د کوم خراب روان دي آزاد امیدواران سو پوزیشن سره دي بالکل سم ده قدرمنو منګه دا غزه د گراوند ریالټی نه ولته د سیاسي حل زلونه تاسو خبرو جی قدرمنو دا وخت موږ سره د وزیرستان نور علی وزیر صاحب په لاین باندې دی التاوی د صحافت ذمہواری تر سره کوي او په ګراوند موجود دی نور علی وزیر صاحب ستړي مشي ویم تاسو ته پروګرام کې مننه تاسو ډیره مهرباني چې موږ ته وخت راکو نور علی وزیر صاحب دا راته وایي چې هلې ځلې څنګه روان دي په وزیرستان کې د سلور صوبایي سملو د پاره ټاکنې کیږي بالکل تاسو ته پته ده چې په اول ځل په کابلی کې کې د صوبایي اسمبلی لپاره کوم انتخابات دي هغه روان دي دلته چې کوم اړخ مهم دي چې کوم کاندیدان دي هغه په دې کې مصروف دي دلته د فاتح زمام مرستې اول ځل په کابلی سیمه کې چې کوم سیاسي سرګرمیانې دي هغه شروع شوې دي دلته په ضلع جنوبي وزیرستان کې چې کوم دوه ام پی اے په بشرم تاریخ به منتخب کیږي دلته چې کوم الکیدي یوه پی کے 113 ده یوه پی کے 114 ده
نورلی دارا توئے کہ 113 حلقہ باندھے رقم پارٹی پوزیشن سے یا رقم آزاد امیدوار پوزیشن سے بالکل پتی کے 113 والے ساتھ ہوں کلے پختنا ہو کر پتی کے 113 کے ساتھ تو پتہ تھا کہ کم اس ہم رقمی اسمبلی ایم این اے دے جمال الدین اہم منتخب شوے ہو انا پاس اس بیا دے دے کم الفا جمعیت علماء اسلام دے پوزیشن چ کم دے اج کل روان دے الیکشن مہم چ کم دے کمپین دے اہا دے دے کل روان کرے دے ال سال چ کم پی کے 113 دے پک با جمعیت علماء اسلام او پی ٹی آئی چ کم دے اہا پر پتر یہ مقابلہ کوي تر اوسه فرانس چ کم ذری خلق دی چ کم اس دوم کی دی اہا دوائی چ جمعیت علماء اسلام چ کم پوزیشن دے کمپین دے اج کل روان کرے دے دے پخت طریقے سره باندې د جمعیت داړه خصوک ولاړ دي نور علي وزیر د جمعیت داړه خصوک ولاړ دي پی ټی آی داړه خصوک ولاړ دي بالکل هغه حکومت من د پی ټی آی طرفه حکومت دی افغان خان ولاړ دي حکومت جمعیت او اسلام طرفه حکومت دی هغه حکومت جمال الدین دی یا حکومت غزن دی هغه درځل دي او حکومت الکا حکومت جمعیت او اسلام پوزیشن دی هغه خروان دی هغه حکومت خلق دی دیر پنځه کال او جمال الدین په تر کړی دی اوس هم پنځه کال پر حکومت کمی سمای د پر جمال الدین منتخب شوی دی نو زه پاتې ته وایم چې الکا د جمعیت او اسلام یو ور دی فاطمه کې کوم خلق دی چې جمعیت او اسلام سره مینا لري او په ښه طریقې سره حال کاری دي تاسو مختلف غیر کارګلای کیږي خدا به ته وایم چې الکا چې کوم جمال ملیار دی یو واحد دی اها ځکه کله دې دی اها د تشکم دی اغه کوم یو پوزیشن حاصل شوی دی د یو متفق تور باندې چې کوم واحد دی اغه درولې دی واحد چې کوم دی اغه د پټیم چې کوم ملګری دی هغه سپورټ هم تاسو دی اغه خپل مهنت کوم دی حتی روان کړی دی کوم ملک مهم دی کوم جوانان دی اغه په علاقې نور علی وزیر صاحب دا گیله کیږي چې کله دفعه 144 لګې دلې وا نو ځینې جماعتونو ته د جلسو جلوسونو اجازه تو او ځینو ته نو د خبره کې څومره حقیقت ته بالکل تاسو ته پته ده چې کله دلته دفعه 144 لګې دلا خاص کر په پی کې 114 کې دلته چې کوم دا عوامي نشو پاتې چې کوم دلته نامزد چې کوم امیدوار دی پی کې چوڑا پر اتاج محمد یہ ہم دلتا جلسہ کری وا پابند ہم دلتا چوالی خل پر جی پر دبند پایار شوی و دلتا چکم پر کتاب پر پا گئی عمران مخلص تے اھا پند ہم دلتا دبند چوالی خل پر جی کری وا پابند پایار کر شوی و نو دلتا چکم درو دبند چوالی سک چکم دلتا الیکشن مہم و زیادہ باکار میٹنگ کے دل چکم عوام نے پا گئی وا مین بازار کی جلسہ کری وا دلتا سر چکم پاکستان پر پا گئی وا مختصر جائزہ ہو گئی بالکل رسی کے 113 حکومت حالت دوائیں مت جمعیت اور جمعیت علماء اسلام پوزیشن سے کم دے الیکشن مہم دے آج خروان کر دے دغه قسمت تاسو ته پته ده چې پی کې 114 کې چې کوم سیاسي سرګرمي دي دلته سیاسي یو شعور هم شته زه به دا توایم چې ټول را جاته مقابله کوم دا د پاکستان په پاتای او جمعیت علماء اسلام او چې کوم دلته پی ټی آی کاندیدات دغه ترمیان د پی کې 114 باندې تاسو مقابله کیږي دغه په ځلا شمالي وزیرستان کې چې کوم پی کې 111
کومه ټیک 112 دا هغه باندې هم هلته هم دې چې کوم مقابله دی هغه روانه دی هلته چې کوم خلق دی هغه په چې زموږ کې مصروفه دي زه به تاسو ته ووایم چې ټیک 112 کې چې کوم هلته الیکشن مهم کې چې کوم تزيد هغه راغلي دا د مخکم هلته هم د 44 وا اوس د 44 په ماشه دې هلته هم چې کوم د پی ټی آی کاندیدټ ملک اورنګزیب هغه پوزیشن هم روان دی الیکشن مهم کې کوم دې تیز روان کړی دی دا غاصه آزاد کوم کاندیدټ دی میر کلام هغه هم روان شوی دی هغه اوس کوم دې چې کوم ځوانان دي میر کلام سره وړاندې یا چې کوم الیکشن مهم کې خپل تیز روان کړی دی دا غاصه جمعیت هم سره دی چې کوم بلی آزاد کاندیدټ دی غلام هغه هم سره دی هغه هم خپل الیکشن مهم خپل تیز روان کړی دی دا غاصه چې کوم الفا چې کوم پی کې 11 چې کوم دا هغه باندې چې کوم پی کې سوري پی کې چې سره چې کوم دا په نوم جمعیت او اسلام او پی ټی آی چې کوم کاندیدټ دی نورالی وزیر صاحب دا اخری پوښتنه کوي چې غټي مسلې دغه تاسو په وزیرستان کې چې خلک تمه کوي چې زمنګ صوبایي ممبران به دغه مسلې حل کړي بالکل تاسو په پټه د ځل کې کومه غټه مسلې دي یا کومه ستونزې دي چې دا تر دې زیات دي کنه تاسو په اول ځل باندې اوس کوم پټه زموږ شوه دي چې په ځان راغلي دي دا کوم د تاسو کوم ځای ولسته هغه د دوی وایي چې مونږ تاسو چې کوم ته مقام راوړو له مونږ متخیل شلو نو مونږ به د سیمه کې سره ډیر وایي مونږ به سیمه کې کوم د ستونزې دی به حل کوو خو تر اوسه پر د ځل کې نو په وزیرستان کې زموږ کوم د اډوکیشن دا زمون چې کومه د هیلت مسله دا چې کومه د اګریکلچر مسله دا زمون د فارست مسله دا پکې به هیڅ غټه ستونزې دي روزه پر زمون په علاقه کې دا څه چینج نه راغلی د پاتې زمون ورته چې مون چې کوم ځای خلک چې کوم دي اې ځکه نه مطمئن نه وي صحیح ډیر مننه نور علي وزیر صاحب تاسو موږ سره په لائن وای شیر علي صاحب د نور علي وزیر صاحب خبره مو اورې دی او ما ته خوره دی خبره نه محسوسه شو چې هلته مقابله د پاکستان تحریک انصاف د آزاد امیدوار او بیا ور سره د علما بلکې دا پکې سترون دی بیا پکې زینو زینو کې پیپل پارټي مخه د عوامي نېشنل پارټي لګیا دا خو کې په لومبي ځل باندې چې کله انضمام شوه دی نو د سیاسي ډلې التروانی دي د دې وخت کې قومي سملې ټاکنې هم وشولې او چې هغه ټیم حالات له ګډ وډو اوس حالات هم سازګار دي قومي لیډران ستا ټول روان دي د ټولو پاټو مشران چې کم دي روان دي مخ تیر ورځو کې تاسو قتل چې بلاول بټو هم لاړو جی جی غټ جلسه وکړه له کامیاب جلسه وکړه لوي کینن د دې جلسو تک مونږ وګورو یو سوینګ سره بیا دا بلاول بټو لکه سپورې زرداری سره واقع اختیار په لاس کې اوس بلاول بټو او هغه به د لږ وخت کې کی بي ته رقم ټیم ورکړي خصوصا د ټرایبل او ټرایبل بیلډ کې چې کوم هغه جلسه وکړه نو یقینا انبیلیویبل دي چې سونه کراوډ هغه تر راځي لیکن دا به ټف ټایم هم ورکړي او مېبي چې دا شپاړس کم جنرال سیټونه دي پدې کې کډیر نه نو دوه درې سلور سیټا او دا ویل لکه بیزاج دي کوم دا وایي چې را د پاکستان تحریک انصاف حکومت دی نو التبا اغي سترانګي یا ټول عمر آزاد امیدوار راغلي دي نو التبا اغي سترانګي نه د نورو پاتو هم اغي خپل زیات سم کې دلې شي ګوره د 2018 الیکشن نتایج چې موږ ته مخامخ دي او کتونکو ته مخامخ دي چې ان بیلیویبل اغه خلک چې کلونو راځي په پارلیمنت کې بناسو د پارلیمنت نه بار شو خپل کلی بیل خپل علاقې بیل لې بالکل دا نو یقینا دا او نوی خلک چې کوم نوی خلک رااله لغوي نو ګر نه سیاست ته د قسم کې دلې شي آر یو خبره چې کوم دا هر په اخر نه یو چې کله ریزلت راشي ما خام نو بیا پته په میدان ولې بالکل جی او سوفت محسوس چا ټارګټ کول دغه غلطه خبره دا شیر علي صاحب لګ با د کتونکو دا د معلومات ورکو چې سلور حلقې دي په حلقه یو سل یو لس کې شپږ او یا پولینګ سټېشن دي په دې کې اتیش پولینګ سټېشن چې کوم دي حساس ترين ګرځولې شوې دي اته په کې حساس دي بیا په حلقه یو سل دو لس کې موږ وګورو نو یو سل دوه پولینګ سټېشن دي په دې کې درې اتیا حساس ترين او نور لس حساس ګرځولې شوې دي حلقه پی کې یو سل دیار لس کې یو سل سلويخ پولینګ سټېشن جوړی شوې دي پای کې سلور سلويخ چې کوم دي نو هغه حساس ترين او 95 دا حساس ګرځولې شوې دي اخیری حلقه چې کوم من سره راځي حلقه یو سل سور لس پای کې 98 پولینګ سټېشن جوړې دي پای کې 90 پولینګ سټېشن چې کوم دي دا حساس ترين دي ولیاته چې کوم دي حساس ګرځولې شوې دي نو دلته موږ ګورو حساس ترين پولینګ سټېشن شرایط دا زیات دي
حساس هم چې دی یعنی هغه حساس ترين دي هغه حساس ترين دي ځکه چې هغه خوښ استیشن دی خپل لا دیو کې که حساس یو که حساس ترين چې خدای پاک دغه ورځ د خیر او عافیت سره تیرې کړي امين خلک روزي زنانه روزي او ټونه واچي ځکه چې دا ستاسو دراتونکو سباون فیصله کیږي په دغه ورځ باندې چې کله ستاسو د سباون فیصله کیږي ستاسو دراتونکو مستقبل فیصله کیږي نو پاغه فیصله کې به تاسو په خپل اوټه چوې خپل رائے به ورکوې د سره سره مونږ دا هم وایو چې دا یو غټ ټیک ټاک اوټه کنه که د شمالي وزیرستان خبرو شینو درې لکه شل زرا یو سل یو یا اوټه پای کې دوه لکه لز زرا شپک سو شپک پنځوس د سړو اوټه دغه سي یو لک نه هزار پنځه سو او یو ویشت کم دی دا د زنانه اوټه دغه سي مونږ که د جنوبي وزیرستان خبرو کو نو ټوټل درې لکه شپک اتیا زرا د سو یو کم دیرش اوټ رجسترډ دی د سړو اوټ چې پکې دی دوه لکه و دیر زرا و سو یو کم او یو د زنانه اوټ چې کم دی هغه یو لاک یو کم پنځوس زره او شپېته اوټه که د پوره ضلع د آبادۍ خبر وشي نو دولس لکه اول زره درې سوه او نولس د ستاره چې کوم دو هزار سترا چې کوم سینسس دی د هغې مطابق اته تحصیلونه دي او څلور د صوبایي اسمبلۍ حلقی دی نو یقینا دلته به یو ډېر زیات ګرما ګرم ماحول دی په ټول ډسټرکټ کې زما په خیال دا په موجوده وخت کې څلور حلقې چې کوم دي نو دا ګرم الیکشن دی په ټول ضلع کې جی شهري صاحب موږ سره پروګرام ټایم ختم شو تاسو مننه کوو تاسو ګټور معلومات راکړه قدرمنو موږ چې دا کوم خبرې وکړې چې یار په دې حلقه دومره پولینګ سټېشن حساس ترین او په دې دومره د دې غرض صرف دا و چې تاسو ته معلومات درکو بهشکه پولینګ سټېشن څومره جوړ شوی دا غرض نه دی چې یار تاسو وېرو حالت به ان شاء الله د سکیورټي ټیک ټاک تنظیمات وي تاسو خپل ډاډ او روزي خپل اول وکاس کوي د پاکستان د پاره د خپل بچو د پاره د خپل راتلونکي مستقبل د پاره بالکل جی نو خپل اوټ خپل ګڼ تعداد کې کاسټ کوي او خپل رائے ورکوي د خپل سباون د پاره د خپل نیو جنریشن د پاره چرته چې هادو صحیح تعالی